جوړ په خیر هیله د جوړ روغ اوسئ او د ژوند چارې مو ښې وي د امیر امر واجب خو د وطن ساتنه فرض ده دا زه نه وایم دا د اسلام مقدس دین وایي دا زه نه وایم دا د افغانستان د علماو فتوا وایي دا زه نه وایم دا د نړۍ په ګوټ ګوټ کې دیني عالمان وایي اوس سوال دا دی چې په کندهار کې ناست خپل امیر ته د افغانستان د غچ اخیستلو په خواست باندې راټول سوي طالب مشران د افغانستان له ځینو برخو څخه د دفاع په موخه باندې راغونډ سوي طالب مشران د خپل امیر امر ته منتظر دي او عذر وزارۍ ورته کوي چې موږ ته اجازت راکړه چې یا موږ د هغو سوونو شهیدانو غچ واخلو او یا د افغانستان له خاورې داسې دفاع وکړو چې د هر افغان زړه یخ سي اوس سوال دا دی ما ته سوال دا پیدا سوی دی چې آیا دا واجب ضروري دي چې پر ځای سي او که هغه فرض ضروري دي چې پر ځای سي هغه فرض عین ضروري دي چې پر ځای سي هغه فرض عین سي د اسلام مقدس دین یې یادوي ما ته اوس سوال پیدا سوی دی او دا سوال یوازې ما ته نه دی پیدا سوی دا سوال د نړۍ په ګوټ ګوټ کې هر افغان ته پیدا سوی د کله طالب مشرانو سره خبره کوي هغوی یوه خبره درته کوي چې ولا شیخ صاحب اجازه نه راکوي نو موږ خو باید د امیر د امر اطاعت وکړو اوس په اسلام کې خو د امیر اطاعت دا واجب دی دا فرض نه دی فرض چې راغلل واجب تر پښو لاندې کوي د افغانستان ولس د افغانستان خلک د افغانستان خاوره د افغانستان بوټي د افغانستان هر څه کاڼي او ډبرې د پاکستان څخه غچ غواړي او پر دې باندې تر یو وخته خوله پټېږي پر دې باندې تر یو وخته په دروغو باندې یوه بله خبره کېږي نورې خلک غواړي خلک د خپلې پر خپله خاوره خپل حاکمیت غواړي خلک د خپلې خاورې کنټرول غواړي خلک له طالبانو د موجوده حکومت څخه د خپلې خاورې تحفظ غواړي د خپلې خاورې ساتنه غواړي خلک وایي که طالبان زموږ تحفظ نسي راکولی ولس ته دې رجوع وکړي ولس ته دې ووایي چې موږ تاسې ته تحفظ نسو درکولی ګورې دا خبرې یو څه ترخې دي اما دا یو تریخ حقیقت دی ولې اجازه نه ورکول کېږي اجازه ځکه نه ورکول کېږي چې پاکستاني علما نه غواړي اجازه ځکه نه ورکول کېږي چې د افغانستان اوسني نظام کې ځینې دننه کړي اوس هم له پاکستان سره تړلي دي دا هغه موضوع ده ما بیا ویلي دي درې خبرې دي که طالب په موجوده حالات کې په موجوده قسم پالیسي کې له پاکستان سره پاته سي ته طالب حکومت بړنګېږي خو لږ په ځنډ بړنګېږي نوټې کوي در سره ویلي کوي که نه سوړنګ مخ راتور کوي په ښارونه مې وګرځوئ او که طالب د پاکستان غلامي ته غاړه کښېښوله هم به یې حکومت ړنګېږي په کور دننه به داسې شان ورته را پیدا کېږي په طالب کې دننه د طالب به پر دوو برخو ویشل کېږي ځکه د طالب لویه برخه اوس د پاکستان مخالفه ده او که طالب و پاکستان ته په خوله کې سوک ورکوي جواب یې ورکوي هم به د پاکستان لاس د افغانستان له ګریوانه وځي هم به د طالبانو نظام پاته کېږي هم به افغانان د طالبانو پر نظام باندې نور راټولیږي او هم به طالب په کور دننه او د باندې مشروعیت پیدا کوي او هم به د طالب دا د واده نه درواغ کېږي چې ګواکې دی افغانستان ساتلی سي اما دا اوسنی حالات دا زه فکر کوم د زغم وړ نه دی زما دا خبرې به پر ډېرو خلکو بدې لګېږي پر ودې لګېږي خدای تعالی دې تر غرو واړوي او که یې خوا بدېږي بده دې سي اما مهمه خبره دا ده چې افغانستان زموږ د ټولو مشترک کور دی او دې کور ته زه بیا دا خبره کوم د افغانستان تر زرو زیاتو علماو فتوا ورکړې ده چې ساتنه پر هر افغان فرض عین ده څه سو هغه فرض عین سي د امیر اطاعت یې خوري امیر ته ورسي کښېنئ ورته وایاست چې وروره که اجازه راکړئ راکړه که نور خو موږ مجبور یو فرضو ته به مخه کوو او که دا کار نه کېږي نو یاد ساتئ ډېره لرې نه ده ډېره لرې نه ده ډېره لرې نه ده چې دا واکمني به هم د افغانستان د نورو واکمنۍ په څېر باندې متاسفانه له بده مرغه ړنګېږي بیا به افغانستان انارشي ته ځي بیا به افغانستان جګړو ته ځي بیا به افغانستان بدحالۍ ته ځي موږ خو کوښښ دا کوو زما هڅه دا ده یا زموږ ډول خلکو هڅه دا ده چې یو حکومت وي په افغانستان کې یو مرکزي حکومت اما شرط یې دا ده چې د افغانستان له خاورې دفاع وکړي د افغانستان له خلکو دفاع وکړي د افغانستان له بوټي دفاع وکړي له ډبرې دفاع وکړي له درختې دفاع وکړي له حیوانه دفاع وکړي له وښو دفاع وکړي له غرو دفاع وکړي که دا دفاع طالب نشي کولی خدای مو شاد لره ژوند بیا به ګوره پر مخ څه پیښیږي اباد اوسئ